څوک هم چې زده کړه کوي د هغه هلې ځلې د هغه د لارې خنډان لرې کوي، او بیا چې دغه خنډان د تعلیم په مد کې وي نو د معاشرې یو خاص طبقه هم د هغوی ملاتړ کوي. د شبقدر مټه کلي لس کلن هنا بیبي یو داسې ماشومه ده چې په دواړو خپو معذوره ده، خو د هغې دا معذوري هغې خپله کمزوري نه بلکې خپل طاقت جوړ کړی دی، او تعلیم ترلاسه کولو کې د معذورۍ دا خنډ هغې خپله د خپلې مخې لرې کړی دی. د هنا بیبي ارادې لکه د غر لوړې دي او د خپل راتلونکي وخت لپاره یو لوړ پورې سوچ ساتي. جی زما سبق سره ډیر زیات شوق دی، زه هم چې سانه ډیر سبق زو ویم دې سره زما ډیر شوق دی، او زه دا جوړېدل واړم چې زه یو جج جوړ شم د خلکو د انصاف لپاره، خلکو د مدد لپاره. جی بس زما دا خواهش دی، زه هم چې ما ته مالی امداد وي، یار لکه امداد را سره سو کوي، کاپی کتاب هر سره له سو امداد را سره کوي، دا منزل لرې نه دی، دا بیا ډیر لنډ دی، هېر دې روټې دي نه هو چې دغه وي کتاب را له هل کالی نور سیزونه مدد را سره کوي. د خینا بیبي پلار دلفراز چې غریب او امروزه د مزدورۍ په تکل کې وي، خو د خپلې بچۍ هغه ارادې تر سره کولو لپاره خپله هڅه کوي، او خپله دا لور د سکول په دورشل په دې امید دننه کوي چې هغه به راتلونکي وختونو کې د ملک او قام په ګټه شي. نه دوی خو چې کوم وایي هغه نو خو به نه شي ویلی، خو موږ چې کوم دغه پورې زموږ وس مطابق یې درباندې به وي، او بار بار خو نه شو دا خو کلی دی، موږ وایو چې یاره موږ سره داسې کومک دی شي نو دې به دا تعلیم پوره شي، او زموږ د وس نه خو مطلب بار ده دا اوس هم پهان ډېره سخته نرمه تېره کړو چې دا موږ دونه بوجو را بوجو دا دونه لږ ډېر وي، خو دوی شوق دی او داسې یو همدردي موږ سره وشي نو ډېره به صحیح وي. کلاس کې ناسته هنا بیبي که څومره هم په جسماني توګه معذوره ښکاري، خو د هغې سوچ او فکر معذوره نه دی، او هر وخت د څه تحلیق په عمل کې بوخت وي چې له امله هغه په ټولو ماشومانو کې یو ذهین شاګرد او یو ښه ملګری هم ده. یاره جی خینا چې ده دا موږ سره د فورت کلاس ماشومه ده، او تروټ دا موږ سره د نرسری کلاس نه موږ سره په دې سکول کې اډمټ ده، او تروټ چې کوم دی یعنی د نرسری کلاس ته تر دې وخته پورې دی موږ سره فرسٹ پوزیشن راځي، بعضې وخت سیکنډ هم والی، خو اکثر چې دی د دې فرسٹ پوزیشن راځي. دا یو ډېره قابله ماشومه ده، او دا موږ سره د نرسری کلاس ته په دې سکول کې اډمټ ده، د وخت هم ډېره زیاته توجه ورکوي په کلاس کې، اکثر دی که چېرته خالي پیریډ هم وي نو دی ځان له خپله کاپي یا بک راغستي او خپل کار کې مشغوله وي. سر خبر یم راسره کې سر ناست یې راسره سر دا وي چې موږ سره بس کښېنه سر نور لوب به سره کېنو سر به ستاسې به سره ناست یو. د هنا بیبي پلار دلفراز د خپلې لور نه هغه امیدونه او د هغې هغه ارمانونه ترسره کولو لپاره د حکومت خیر خیګړې ادارو او شتمنو خلکو نه د خصوصي مرستې تمه ساتي. خینا بیبي د خپل شپږو وروڼو خویندو مشره خور ده، او که د معاشرې دپاره نه وي نو د خپل کور لپاره یو بل مشال دی. هنا ماشومه او د هغې پلار د هغه ماشومانو او د هغه پلارانو دپاره لوی مثال دی، کوم چې د روغ رمټ وجود او د لوی وسایلو سره هم په تعلیم کې رستو پاتې دي. احمد علی خان، خیبر نیوز.